سمر لوی کرم دے پا انسان ہوگا داد پا مخدای گوچ احسان ہوگا سمر لوی کرم دے پا انسان ہوگا داد پا مخدای گوچ احسان ہوگا داد پا مخدای گوچ احسان ہوگا رنا دے تو رش پاپس پک مستور اکڑا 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 لمر بندے روخان دے جہان داد پا مخدای گوچ احسان ہوگا داد پا مخدای گوچ احسان ہوگا سمر لوی کرم دے پا انسان ہوگا داد پا مخدای گوچ احسان ہوگا داد پا مخدای گوچ احسان ہوگا زمکت زبا بخبل خبیب کرلا زمکت زبا بخبل حبیب کرلا زمکت زبا بخبل حبیب کرلا زمکت زبا بخبل حبیب کرلا کرم دے د نبیانو په سلطان ہوگا داد په مخدای گوچ احسان ہوگا داد په مخدای گوچ احسان ہوگا غرونا کسل دنا کا بغو ندی غرونا کسل دنا کا بغو ندی یا غرونا کا سندونا کا بغو ندی غرونا کا سندونا کا بغو ندی کرم پا مخلوقات دے ہر شان ہوگا داد پا مخدای گوچ احسان ہوگا داد پا مخدای گوچ احسان ہوگا سمر لوی کرم دے پا انسان ہوگا داد پا مخدای گوچ احسان ہوگا داد پا مخدای گوچ احسان ہوگا ادم دے جے پیدا کھڑے خاورنا ادم دے جے پیدا کھڑے خاورنا آدم دے چی پیدا کھڑے خاورنا آدم دے چی پیدا کھڑے خاورنا شیطان پدے خبر ڈیر ارمان ہوگا داد پا مخدای گوچ احسان ہوگا داد پا مخدای گوچ احسان ہوگا سمر لوی کرم دے پا انسان ہوگا داد پا مخدای گوچ احسان ہوگا داد پا مخدای گوچ احسان ہوگا دا محل دستا مہرو کرم ندے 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 پھر
د په صدف لګ زمان وکړ دا دې په مونږ خدای ګوچ احسان وکړ دا دې په مونږ خدای ګوچ احسان وکړ څومره لوی کرم دې په انسان وکړ دا دې په مونږ خدای ګوچ احسان وکړ دا دې په مونږ خدای ګوچ احسان وکړ دا دې په مونږ خدای ګوچ احسان وکړ فرمایش عطا الله پیر او صدف پیر خیل منیب خوجڑی په आवाज د ګل خوبان کې کی او د ملګری محمد زمان سنجیدہ